بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو السلام علیکم مرګرو پښتن ته افغان ویل کیږي افغان ورته ځکه ویل کیږي چې افغان د سلیمان علیه السلام د عضوي نوم او د هغه د پیریانو د زبان ډیر زیات خوښ شوی و نو هغه خپل والد صاحب یعنی حضرت سلیمان علیه السلام ته وویل چې پیریان تاسو پیریان ته ووایئ چې دوی ماته د خپل زبان وښایي سلیمان علیه السلام د خپل زوی درخواست قبول کړ او پیریان ته یې وویل چې تاسو زما زوی افغان ته خپله ژبه زده کړئ او دا زبان د هغې نه پس د پښتون په نوم باندې پیژندل کېده د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې زموږ نوي راتلونکو ملګرو ته درخواست دی چې زموږ دا چینل سبسکرایب کړي او بیل آیکن پریس کړي چې زموږ هر یو ویډیو تاسو ته په ټایم ملوي د پښتنو په باره کې چې کم اصلیت او قومیت په باره کې کمی دلایل دي هغه دا دی چې پښتانه د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې دي او د حضرت اسحاق علیه السلام اولاد دی او قوم نه د بني اسرائیل دي د تاریخ نه ثابته ده چې پښتون قوم د ارجینا په یو حصه کې اوسېدل او ارجینا د هغې خلکو دا دعوه کوله چې افغان خلک یعنې پښتانه زموږ د قوم دي البانیا پښتانه چې بعد کې افغانیان جوړ شول او هغو د ارجینا نه هندوستان طرف ته هجرت وکړ په تاریخ کې لیکي چې اسرائیل قبایل د ډېرو مصیبتونو او تکلیفونو نه بعد افغانستان کې آباد شو چې کله حضور صلی الله علیه وآلہ وسلم د اسلام تبلیغ شروع کو او خلک په ټولګو ټولګو په اسلام کې داخلېدل شروع شو نو هغه وخت کې د پښتنو مشر قیس عبدالرشید و هغه د خپل پوره خاندان سره د نبی صلی الله علیه وسلم په دربار کې حاضر شو او د حضور صلی الله علیه وسلم په حق کې بیعت وکړ او مسلمانان شول نو د دې وجنه په دنیا کې چې هر ځای پښتني هغه به مسلمان په دنیا کې پښتن واحد قوم دی چې د مسلمانۍ نه علاوه په دې کې بل مذهب نشته کله یو پښتون نه تپوس وکړه شي چې ته اول پښتون یې که مسلمان نو جواب بدای چې زه د 5000 کالو نه پښتون یم او د 1400 کالو نه مسلمان یم ملګرو اوس سوال دا دی چې د افغان خلکو ته پښتون ویلې ویلې کی چې کله کاپیرانو په مکه معظمه باندې حمله وکړه نو حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم حضرت خالد بن ولید ته حکم وکړو چې لاړ شه او خپل پښتنو ته ووایه چې جهاد ته پار راشه خالد بن ولید افغانستان ته لاړو او افغان مشر قیس عبدالرشید ته د حضور صلی الله علیه وسلم پیغام وکړ او د قیس عبدالرشید په مشرۍ کې یو لشکر د جهاد لپاره د مکې معظمې طرف ته روان شو د ماښام صحابه حضور صلی الله علیه وسلم ته خوشخبری ورکړه چې د افغان خلکو د راتلو سره د کافرو قتل عام شروع کړ او تمام کافران یې ختم کړل او مکه مکرمه یې افغانانو پته کړه نو په هغه ټیم د پاک نبی صلی الله علیه و علیه وسلم په جبه مبارک د الفاظ راغلو بتان ملګرو د بتان لپس مطلب ته سخت لرګي یعنی هغه لرګي چې کم په سمندري جهازونو کې لګي چې هغه د سمندر اوبه هم نشي کمزورې چې کله دا لپس بر سفیر ته ورسېدو نو د بتان نه پټان شو که د پښتنو په تاریخ کې جایزه واخیستی شي نو پارسۍ ژبه کې پښتون مقامي ژبه کې پښتون او په اردو کې پټان دا قوم ټوله دنیا کې د غیرت په نوم پیژندل کېدی شي چې په دې کې افغانستان پاکستان او انډیا په اول نمبر دي په دنیا کې پښتانه په وفا او په غیرت پیژندل کېدی شي د لفظ پښتون مطلب دی غیرت وفا او په خپل عزت ځان قربان کول واله پښتنو په قیام پاکستان کې هم پوره حصه اخیستلې وه د لیکونکو دعوه ده چې پښتن ارائی یا د یونانی قوم نه دی او باز لیکونکو دعوه ده چې دا د قیس عبدالرشید اولاد نه دی او درېمې نظریې مطابق د بنی اسرائیل ورک شوي قبایل نه د عبدالرشید د منلو واله دا نظریه ده مکه کې د قیام په دوران حضرت خالد بن ولید خپله لور د هغو یو مورث ته په نکاح کړې وه چې هغه د هغو سره د هغو وطن ته لاړه او هلته یې خپله زندګي د اسلام دپاره وقف کړه او داسې بیا قیس عبدالرشید اولاد ځان ته پټان وه بلکې دا هم ویلې کېږي چې قیس عبدالرشید تعلق د بنی اسرائیلو د بادشاه سعود یعنی حضرت تالوت علیہ السلام د 37 پیړۍ نو نو دې خبرې تعلق د بنی اسرائیل سره کیږي ملګرو په دې کې ټول ناجیبه خبره ده چې یوسف زئی یعنی د یوسف علیہ السلام بچی داوود خیل یعنی د داوود علیہ السلام بچی موسی خیل موسی علیہ السلام بچی او سلیمان خیل د سلیمان علیہ السلام بچی ویل کیږي لیکن د دې تصدیق کول ډیر مشکل دي د پښتنو ډیر کارونه د عربیان سره میلاوي عرب قوم ملمتوس بهادر د اهل کلام سره سره د نور قومونو سره تاسو زر نشي او ځکه دي او د حیرت خبره ده چې دا کارونه په پښتنو کې هم دي او د لګ ډیر سیزونه د یهودیانو سره هم میلاویږي د نسل په تور باندې دواړه قومونه ځان د دنیا یو ښه قوم ګڼي او په مذهبي تور باندې سخت دي او سر باندې ټوپۍ ساتل هم عام دي او د دې نه علاوه سره رسم رواج هم یو شان دي ځین کې یاد ساتي چې د پښتنو د یهودیانو سره مشابهت دی او فخر خبره ده د یهودیانو د قوم شاید ال توهین و چې کله هغه حضور صلی الله علیه وسلم باندې ایمان نه راوړو دا د پښتنو د عظمت او د نروالي یو نشان دي چې د یهودیانو قوم او بیا هم دوی په حضور صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړو ځکه چې دا
هغه اخیری پیغمبر دی چې د ذکر په تورات او انجیل کې راغلی دی. او د فخر خبره ده چې پښتون مسلمان دی او د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم سپایان دي. ملګرو، داسې ډیر زیاتې خبرې د پښتنو په باره کې. د مولوی اکبر وینا ده چې پښتانه په دوستۍ کې هراوالی شي مګر په جنگ کې نه. او د محمود غزنوي وینا ده که پښتانه چېرته ټوټل متحد شو نو دوی په ټوله دنیا باندې لازواله حکومت وکړي. د سکندر اعظم وینا ده چې د جنگ په دوران کې پښتانه ودرول داسې دي لکه د منظرې په خوله کې چې لاس ورکړي. د رشین د یو جنرال وینا ده چې پښتانه په دنیا کې د ټول نه طاقتور قوم دی، د دوی نه ته په زوره نشي ګټلی او نه ته په زوره سه اخیستی شي. ملګرو، امید لرم چې زموږ دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي. که ستاسو خوښه شوي نو زموږ دا ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکان پرېس کړئ چې زموږ هر ویډیو تاسو په ټیم ملاویږي. او خپل قیمتي رائے په کمنټ باکس کې راکړئ. ملګرو، الله یو تل آباد او خوشحاله رہی. د الله په امان.